امیا خوب شسانی استاد خب بخیر ان شاء الله خاطر ما جمع باشه بخیر دلتون جمع میگم خیلی تو خب چند کیلو گوشت میته یا 30 کیلو بالا سن 30 کیلو بالا 30 کیلویی 30 کیلویی 60 کیلو بسیار خوب بسیار خوب ماشاءالله خوب بسیار خوب حضرت بنده سلام احترام بر شما ان شاء الله که صحت عافیت باشه. این دو تا گوسفنده که میخوایم صدقه کنیم خواهر گرامی ما از کانادا مبلغ 20000 افغانی روان کردن و از ما خواستن که دو تا برگک برشان بگیریم صدقه کنیم. خداوند صدقه‌شان رو به دربارش قبول و منظور بفرماید. این دو تا که جور آمد کردیم که نشان دانه 10000 افغانی صحیح میبریم به کشتارگاه ذبح میکنیم کندوله کار. تشکر. اینو میگه کارا برام جورش کن. تاس ټول پیو کور کې هستی ها د خانه چند تاست شما زیاد هستین فکر کنم من اینه دو تا بگیریم بری بچیم ای نام خدا ای نام خدا آفر بری بچیم اخلص بی آفر دلتا څو کسان دي دلته درې پامل دي محترم صحیح یو دغه ته واخه دغه ته ورته ای ماشاءالله زوی زي الله فاطمه صدقه زي دغه دی زوی ای ماشاءالله دغه زه الله دې خیر درکړم بس یو دغه دی ورکه زه الله دې بچ دغه واخه زوی ای ماشاءالله ای ماشاءالله ای ماشاءالله ای ماشاءالله ای ماشاءالله دغه دی دغه زوی خیر ولرس خیر ولرس ازریس دغه زوی شه څوک ست دلته څوک ستا واخله زوی واخه زوی زه دا دې ته واخه زه واخله زوی خیر ولرس زه واخله زوی زه په خیر ولرس په دې کور کې څوک کسان دي دلته دوه دي شه دغه دی زوی واخله زه په خیر ولرس زه ماشاءالله واخله زوی دلته وګوره زه نه زه ورکه زوی زه خیر ولرس سم فامل لوري خبره درې دي خو نه زه په خیر ولرس څنګه شایسته کالی لري دا خو پلان یې خیاط ورسره خیاط زینو په دې خاطر شایسته کالی جوړ کړی خداوند صدقات مادر ما را که از کانادا فرستادن قبول و منظور بفرماید ان شاء الله دعا میکنیم در حقشان ان شاء الله خداوند به هر مرادی که کردن والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله خير خلقه ونور عرشه محمد وآله وأصحابه أجمعين الله دې ورته قبول کړي نور د الله تعالی واسطه قدر کړي د خیر جمع را روان دي چې خوراکي مواد فرض مثال د وړو دغه شان قومک را سره وکي په وي باندې ډېر خوشاله سو الله دې تاسو ته دنیا او آخرت کې وزونه درکې د بیا لیدو په هیله ان شاء الله خیر وسه ژوند دې وسه ورور کامیاب السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم